اجي لاست پارت کې مونږ د ایتھکس حواله سره خبرو کړه دا غي د اپروچز د حواله سره خبرو کړه اوس راځو پروفیشنل ایتھکس دا نو دا اول خو په ځینې چې پروفیشن څه ته وایي صحیح ده یو اکوپیشن مطلب کم کار شي سو کوي صحیح او استاسا اکوپیشن دی او سو کو استاسا پروفیشن دی اکوپیشن هر څه جاب یا کاروبار ته چې کې او پروفیشن دا غي نه ډیفرنٹ دی پروفیشن دی ته وایي چې تاسو سره سپیشلایزډ سکلی او دا غي د پاره تا ټریننګ کړو صحیح ده یا ستاسو کوم پروفیشن دی د لپاره ګورننس باډي دی لکه څنګه چې موږ اکاونټینګ کړی دی زموږ د لپاره ګورننس باډي ACCA ده یا ستاسو پروفیشن د لپاره کمپلاینس کوډ شته acting in public interest صحیح ده ته public interest د لپاره کار کوي ستاسو پورا پروفیشن چې دی دا تاسو شروع کړل after certification یعنی تا the process of certification متا تیر وته صحیح ده نو ډیر شه پروفیشن چې دی وای څنګه اکاونټینګ شو لا شو میډیسن شو ټیچینګ شو وای دا پروفیشنل اکاونټنټ لکه څنګه چې ACCA ممبر شو صحیح دا وای د خپل چې کوم کرایټیریا دا وای د دې پنځو خبرو باندې پوره کیږي یا دمشه راضی وای which of the following is not a difference between a professional accountant and unqualified accountant څه ډیفرنس دی not a difference یعنی کم یو ډیفرنس نه دی په پروفیشنل اکاونټنټ او qualified accountant کې professional account is past exam which prove their level of knowledge a professional accountant has a duty to stay up to date with their knowledge professional accountant is required to comply with relevant legislation professional accountant must comply with an ethical code صحیح ده نو کم یو په unqualified accountant کا په professional account کې دوانو کې راځي B کتاسو ګره professional account has a duty to stay up to date with their knowledge او C راځي professional account ها C او D چې دي دا خو د professional accountant د لپاره خبره کړل چې د خپل legislation د خپل ethical code A راشو نو professional accountant has passed exam which prove their level of knowledge صحیح ده د دې level of knowledge شو کېږي او بیا ښه د دې حواله سره خبره کړې و چې اوله غو دلته کې ویلو in many countries it is also possible for unqualified people to call themselves accountants and set themselves in a business however such people are not professional accountants as they do not belong to a professional accountancy body and have no obligation to follow an ethical code صحیح ده نو C او D خو دغه خبره کړې ده او A او B کې اوس پکار ده نو professional accountant has a duty to stay up to date with their knowledge نو ماته خو بیخ کاری که پروفیشنل اکاونټنټ ته او کان کوالیفاید اکاونټنټ ته دوه خپل جاب کوي پای کوته نالج ملایوي کې نو بي کېږي شي دا ایم ماده ښکاری A کې وایي چې پروفیشنل اکاونټ is past exams which prove their level of knowledge صحیح ده نو کوم د کمپلیټ ایگزامز خبرو کو نو پروفیشنل اکاونټنټ خپل کمپلیټ ایگزامز ختم کړی دي ان کوالیفاید کې بیا د څه کې دی شي چې فور ایگزامپل چا FIA کړی دا جاب کوي نو هغه خو ان کوالیفاید کې راغی صحیح ده نو بي بیا چې دی هغه مور ریلایبل انسر راځي خاجي بیا راځي وي پروفیشنل کوډ اف ګوره یاد ساتئ زموږ د اکاونټنټس لپاره چې کوم کوډ اف ایتھکس دی هغه دا 15 خبرې دي صحیح ده چې اکاونټنټ به خامخا 15 خبرې دا فالو کوي انټیګریټي راځي ابجیکټیویټي راځي پروفیشنل کمپټنس اینڈ ډیو کیر راځي کنفیډنشیلټي راځي پروفیشنل بیهیویر نو انټیګریټي مطلب دا چې تبه اونیسټي تبه ټرو خبرې چې دی هغه به ستاکاری پای کې به فراډ غلطي دوکه پکې نه ابجیکټیویټي تو فیکٹس مطابق باندې کار کې کوم خبره چې صحیح ده بس هغه صحیح ده خپل طرفه پای کې ستاسو سوچته ستاسو پوینټ اف ویو دا هغه میټر نه کوي چې کوم فیکٹس دي تبا خبره کوي پروفیشنل کمپټنس اینڈ ډیو کیر مطلب دا دی چې په کوم جاب او هغه جاب کې کوم سکلز پکار دي کوم نالج پکار دي هغه ستاسو رښتې کنيشتي کانفیډنشیلټي هر یو اکاونټنټ چې کوم کار د کمپنی کوي نه دا خبره بس صرف داغه پورې محدود خپل خبره ایون په اکاونټینګ ډپارټمنټس کې چې خپل اکاونټنټس ملګری ادارې خپل ډیفرنٹ رول ان هغه د یو بل سره خبرې نه شیر کوي چې مالې څه کار را کړو ما څه کار وکړو کم کلاینټ باندې کار کوم بانک کې څه شو دا خبرې باندې کوي پروفیشنل بیهیویر به د چې کله کمپنی ته افیس ته لاړ شي نو ته پروفیشنل یو سګي هر څه پروفیشنل طریقې سره ډیل کې پرسنلی و خبرې نه لې پرسنل و چا سره غب شپ نه لګي پرسنل ماحول بنو جوړي هر سبا اکارډینګ ټو پروفیشنل بیهیویر چلے صحیح ده دلته کې ویل دی اول why both the International Federation of Accountants یو international body د accountants لپاره نو هغه ته International Federation of Accountants وي I said ورته وي and the ACCA have developed code of ethics for their members
Note, the International Federation of Accountants has issued code of ethics through the International Ethics Standard Board of Accountants. صحیح ده؟ نو د چې خپل ethics کوم فالو کړی دی IFAC والا نو هغه د IESPA په ترو باندې کړی دی کوم چې International Ethics Standard Board دی یعنی هغه نه پاس شوی ethics دی. As such, you will see the code refer to either IFAC code of ethics or the ISBA code of ethics for دوانه یو شی دی. The IFAC or ISBA code lays down to ethical standards to be applied by practicing accountants across the world. So, accountants په دنیا کې کار کوي نو اس پر IFAC هغه به دا code of ethics follow کوي. پای کې دا 15 خبرې لازمن پکار دي. IFAC code سره my professional accountants must comply with the fundamental principles صحیح شو خاجي. دا یو conceptual framework یعنی دیو body جوړه کړل یعنی یو طریقه کار جوړ کړ ټول به دا follow کوي. IFAC also takes interest in ensuring the accounting professional in general. صحیح ده especially auditors ځکه د auditor کار چې دی هغه مور سیریس دی صحیح ده هغه چک کوي چې چا سکیم غلطي یا فراډ وغیره نه دي کړی نو هغه به زیات د ایتکس خیال ساتل پکار صحیح ده یا د ACCA ولم دا فالو کوي ACCA چې دی په کوډ اف ایتکس کې افیکټ فالو کوي صحیح ده انیویز زم سره چې کومې خبرې د کانفیډنشیلټي خپل کار یا د کمپنی انفارمیشن یا د کلاینټ انفارمیشن او د کانفیډنس ساتي ابجیکټیویټي د خپل فیکټ سری هغه فالو کې کوم خبره چې صحیح ده بس هغه فالو کېږي د دین علاوه تبا بایس کېږي نه یعنی انا کې عزت کې بن راځي او کانفلیکټ اف انټرست برازي او پروفیشنلی هندل کې د ابجیکټیویټي مطلب دا د یو کار کې دی شي تا ته صحیح کاری او هغه غلطي نو ته به دا نه وي چې دا ماته صحیح کاری بس دا وزده شي کوم نه تا ته به صحیح کاری خو هغه خپل طریقې سره باندې کې کوم چې رولز ریګولیشنز دی هغه فالو کوي انټیګریټي غلطي نه نشا کار بکې مسلیډینګ سټیټمنټ جوړنه کې صحیح ده چې بای غلطیاں نه کمپیټنس اینڈ ډیو کیر مطلب چې کم جاب کم رول باندې ته نو چې هغه تا هغه سکلز او نالج درته پته پروفیشنل بیهیویر آلسو پروفیشنلی هندل کې صحیح ده بیا راځي کمپلاینس وذ د فندامنټل پرنسپلز نو اول ACCA ممبرز چې هغه ته دا ریکوایرمنت چې خامخا تاسو کوډ اف ایتکس فالو کوئ او ایون د دې لپاره بیا سکلز نو پس موډیولم دی هغه هم پاس کوي صحیح ده خاجي ACCA disciplinary committee decision دی خپل کمیټې د دې لپاره جوړ کړی دا ACCA code of ethics and conduct is binding on its members and students دا members لپاره دا د students لپاره دا in 2020 a student taking her corporate and business law computer based exam was alleged to be using or be in a position of a device capable of taking photos and she had on her desk په 2020 کې کووډ ټایم راغلی و کنه نو خلکو به ریموټ ایگزامز ورکول نو سټوډنټ به کمپیوټر ته ناسو لاندې بورډ سره بل کس ناسو او انسرز بول هغه ورکول صحیح ده نو وای کم چې ACCA ډیسپلینری کمیټي دا قسم فراډز یا دا قسم سکیمز ویری او په هغه باندې جرمانه لګیدل شنو دلته په هغه سټوډنټ باندې جرمانه لګولې و او د ACCA پورټل نه لر کړی و او هغه چې بیا 750 پاوند چې هغه ACCA ته پې کړو صحیح ده نو د ACCA خپل کمیټي مشته چې سټوډنټ یا یو ممبر د کوډ اف ایتکس خلاف ورزي کوي نو په هغه باندې به دا جرمانیم لګي او د خپل پورټل نه ویم درک بیا راځي which of the fundamental principle is Thomas not breached کم یو پرنسپل هغه نه دی بریچ کړی یعنی د کم یو پرنسپل خلاف ورزي نه ده کړی Thomas worked in the accounts department of a large multinational company say that if profits for the company are above a certain level the profit they level ne siwashi Thomas will receive a bonus say that For example, دوی ویلو که زم د $2 نه پروفټ سیوا شي تاسو بونس ملایږي نو د دې لپاره د دې کار وکړو چې دا ایکسپنسز مانیپولیټ یعنی پروفټ سیوا کو ایکسپنسز را کم کړو نو پروفټ هغه ټارګټ ته ورسو نو چې د بونس ملاوي شي which of the following fundamental principle is Thomas not breached کم یې نه دی بریچ کړی پروفیشنل بیهیویر خو نه دی کړی انټیګریټي هم نه ده صحیح ده کانفیډنشیلټي او ابجیکټیویټي objectivity دی پای شوی دی نو کانفیډنشیلټي خلاف ورزي نه ده نه کړی یعنی باقي درې ونه د بریچ کړل درې ونه کوډ اف ایتکس خلاف ورزي کړی دا او د کانفیډنشیلټي څخه خبره پکې دلته کې نو نو غیر ریلیونټ دی انسر شي بیا راځي وای د اکاونټنټس د خپل پروفیشن په ترو باندې ایتیکل بیهیویر څنګه پروموټ کولای شي نو ګوره اسپیشلی کم اکاونټنټس یا کم اډیټرز دا پبلک انټرست لپاره کار کوي یعنی هغه بزنسز ګوري دا غوي اکاونټینګ ګوري بانکس ګوري چې هغه چرته سکیم غلا فراډ وغیرہ نه دی کړی نو په دوی باندې ډیره غټه ریسپانسیبিলিټي راځي چې ایتیکلی د نورم اویری کارپوریټ کوډ اف ایتکس موږ را کړی دی دغه شان د کمپنیز خپل کارپوریټ اف کوډ سي نو most companies especially if they are large is approached
the concept of business ethics by creating a set of internal policies. نو هغه خپل policies د دې لپاره جوړ کړي دي چې یاره دا policies به هم فالو کیږي خو د وای دا سټنډرډ لیست نه دی اوس زموږ آی سی سی والی زموږ سټنډرډ 15 خبرې دي کنه objectivity integrity and other three وای هر کمپنی بیا خپل پالیسی جوړ کړی دا چې دلته کې بعض زموږ لپاره ethically کم کار صحیح او کم غلطي many organization appoint ethics officer او even کم چې غټ کمپنیز دي پای کې کمپلاینس افیسرز دي ایتھکس افیسرز دي کمپلاینس افیسر مطلب چې دی با ټول کمپلاینس چک کوي چې را موږ څه خلاف ورزي نه د کړی او ایتھکس افیسر هم دغه کوي بیا راځي وای دا کوډ اف کنډکټ څه د پاره نو کوډ اف کنډکټ د دې لپاره چې را ټول پاسانه باندې هغه ته پته ځند لپاره کوم خبرې ضروری دي دا فالو کول غواړي نو some commentators see the growth in code of conduct as a cynical attempt by companies to escape legal liability when an employee is caught doing something wrong. The company can try to claim that it is not the company's fault when a raw employee acts outside the stated rules. Other commentators argue that a code of conduct are simply a marketing tool that companies can use to highlight the public how well they behave. In practice, a code of conduct will only work if management are seen to support it. For example, by holding regular seminars at the business to promote ethical practice, the worst situation is where a code of conduct exists, but management openly deride its content and instruct employee to disobey it. صحیح ده code of conduct دای چې یو کس غلط کار کړی دی نو بیا هغه چک کوي چې یاره واقعي د خلاف ورزي کړې ده که نه دي ده کړې نو ډفرنٹ کمپنیز بیا ډفرنٹ بیهیویر په هغه ټایم شو کوي لکه فور ایگزامپل یو کمپنی کې امپلوي چې داسې غلط کار کړی دی نو اکثره کمپنی د پټ په پټه د کمپنی نه وباسي ځکه چې دا خبره پبلک ته لاړه نشي د دوی بدنامي به وشي نو ایسه کمپنیز داسې کوي ایسه کمپنی چې دی دا اکسپټ کوي یا څه کمپنیز چې دی هغه دا کار کوي چې هغه بار بار سیمینارز کوي او غواړي چې نورم د ایتیکل پریکټس په دې باندې کار وشي او نورم پروموټ کړي صحیح ده نو ډیفرنٹ سیناریوز کې بیا ډیفرنٹ پالیسیز چې هغه فالو کیږي یو illustration دی حواله سره راکړل چې ټیسکو states that it is committed to conducting its business in an ethical manner, treating employees, customers, suppliers, and shareholders in a fair and honest manners, and ensuring that they are a constant and open channel of communication. نو ټیسکو کمپنی دا وایي چې موږ خپل ټول کسټمرز امپلویز او څونه خلک چې انوالو دي نو ټول سره ایتیکلی طریقې سره ډیل کو او اوپن کمیونیکیشن دی TESCO is a code of ethics for its employees. د خپل employees لپاره د code of ethics راوستي دی او پای کې policy ده چې including a policy on the receipt of gifts and grievance procedures to cover employment issues. Employees are able to ring a confidential telephone line. نو هغه یو code of ethics دام دی که تاسو څوک ګفټس درکې یا تاسو ته رشوت حواله سره خبره وکړي نو هغه یو ټلیفون نمبر ورکړی چې تاسو په دې باندې تاسو موږ ته ویلی شئ موږ انفارم کولی شئ نو بغیر د خطرې نه خبره موږ هینډل کوو صحیح ده ethical threats and dilemmas نن سبا یا په ethics کې داسې څه مسلې دي چې هغه موږ لا سولف کول پکار دي یا د هغې حوالې سره موږ ته اویرنس پکار دی صحیح ده نو ټول ناول راځي self interest threat. This could occur when a financial or other interest influence an accountant judgment and cause a conflict of interest. For example, by overstating the profit of a company they work for, an accountant may receive higher payout bonus. یو د ethics خلاف ورزي د خپل self interest د پاره self interest threat دی نو اول خو خپل ځان باندې کنټرول راوستل دي لکه فور ایگزامپل تا د کمپنی ته سیل سیوا کته ته کمیشن میلاو شي کمپنی پروفټ کې راځي ته بونس میلاو شي دا هغه په اکاونټینګ کې بیا د کارونه کول چې دا فیک طریقې سره ته سیوا کې چې بونس میلاو شي بیا سیلف ریویو تھریټ راځي سیلف ریویو مطلب دا چې انسان خپل موږ په پښتو کې خپل گریبان کې سوچ وکړ خپل ځان ته وګورئ نو سیلف ریویو تھریټ دا چې موږ ځان ته نه ګورو بل خلک نور چې دا غږ جج کوو او دا غو د پر ډیر ښه جج یو خپل ځان نه جج کوو نو دا یو مسله ده Advocacy can be a problem if the accountant is promoting a position or opinion to the point where the subsequent objectivity is compromised. This could occur when acting for a client when in litigation or dispute with third parties. صحیح ده ګوره advocacy مطلب دا دی چې کله یو اکاونټنټ یو اوپینین دی یو خبره ده هغه پروموټ کوي په دې طریقې سره چې دا ابجیکټیویټي پی کمپرومایزډ شي یعنی د افیکټس ته نه ګوري یعنی د کار شوی دی څنګه چې ما په سٹارټ کې یو کار به تاسو نه ښکاري تاسو به ګران ښکاري تاسو مسلو ولا ښکاري خو هغه باغ شان کول غواړي ځکه ته به ابجیکټیویټي فالو کې یعنی ته خپل ځان نه خپل بایس کېږي بنا صحیح دی نو ډیکې سیدا دی
خپل فائدې د لپاره ته یو پوینټ چې دی هغه بار بار پروموټ کې او خپل objectivity compromise کې نه دی ته education. Familiarity threat occurs when accountant becomes sympathetic to interest of others due to close personal relationship. کله چې accountants د چا سره close کار کوي نو ګورئ دا خبرې زیاتره د auditors لپاره دي ځکه audit ناشنا کس یو کمپنی ته لاړ شي او د هغو اکاونټینګ ټوټل هر څه چک کوي چې سکیم غلا وغیره خو یې نه دي کړي که نه نو په دې وجه د اډیټ لپاره دا ریکوایرمنټ دی چې څوک اډیټر ته راولي چې هغه نستا زوړ امپلوي نه ملګری نه آشنا چې بالکل ناشنا کس راشي نو کله چې اډیټر راشي او د فیمیلیار شي کمپنی سره جان پہچان شي دوستي وشي دته ګفټس میلاویدل شروع شي نو د بیا فیمیلیارټي تھرټ کې راشي دی چې یاره دا خو زما ملګری دی او زه څنګه دو سره چې دا وې ما چې یاره دو سکیم کړی یا فراډ کړی دی دا یو ایتیکل ډیلیما ده intimidation threat occurs when accountant is deterred from acting objectivity by actual or perceived threats. Intimidation دا د چاله دمکی ورکول اکاونټنټ ته دمکی دی یا اډیټرز ته سپیشلی چې هغه لا کمپنی والا یا منیجرز چې هغه ته دمکی ورکوي که تاسو سکیم یا فراډ یا مسټیټمنټ شو کو بتا مړ کو یا فور ایگزامپل سامله بو کو یا څه نقصان در ورسو دا انټیمیډیشن تھرټ دی صحیح ده حاجی اوس د دې ټولو حواله سره سیف ګارډز یا د دې حواله سره څه کولای شي صحیح ده ACCA دی حواله سره څه سیف ګارډز دي نو it is includes ethics training څونه professional accountants دي چې هغه ته ethics training ورکړي نو ځکه ACCA کې یو ethics module ټول باغ وي چې ټول ته پته وي چې as a professional تبع ethics فالو کې بیا کارپوریټ ګورننس دی د پر راغلي نو دا غیر ریکوایرمنټس دي بیا کمپنی کې د دې ریګولیټری مانیټرینګ کیږي ډیسپلینری چیکینګ کیږي بیا سم پروفیشنل سټانډرډز د دې لپاره خو دې پای بتا پوره کیږي safeguards against ethical threats صحیح ده نو کوم ethical threats چې راځي دا غي خلاف څنګه بزنس کار کولای شي نو دلته ویلې هاټر یو ابریویشن یا اکرونیم د درکړې د څه لپاره چې یو اونېسټي پکار ده ته تعالی پکار چې خپل امپلویز هغه ته په دې باندې انکریج کې موټیویټ کې چې تا اونېسټي سره کار کوي بل اوپننس مطلب دا دی چې هر یو کار په صحیح طریقې سره ترانسپیرنٹ کیږي یا صحیح ده پای کې کله چې ډیر زیات سیکرټ سی کله چې ډیر زیات پټ کارونه شروع شي مسلې ملته شروع کیږي چې کم ځای کې صفا سوتره طریقې سره کارونه کیږي مسلې ناراضي ورپسې سیم ترانسپیرنسي ورکړه چې ټول د لپاره د یو شان پروسس یو شان پروسیجرز دی ټول ته پته بیا ټرست راځي نو ارګنایزیشن نیډز ټو بی ټرست وردی ارګنایزیشن د پکار دی خپل ټرست جوړ کړي نو دغه شان د په امپلویز کې به ټرست راځي دغه شان به د کسٹمر سره دغه شان باونډینګ جوړ شي Empowerment. This includes giving employees and other stakeholders more ability to make their own decisions. کله کمپنی کې د امپلوي ته وایي چې څه کار کوي زموږ به تاسو کې څه کار کوي زموږ به تاسو کې صحیح ده نو هغه لږ ډیر تا اتھارټي ورکوان او هغه به نورم موټیویټ کیږي او نور به هغه خپل ابیلیټیز نه فائدہ لري ریسپیکټ ټول له شان ریسپیکټ ورکو اکثر غلط کارونه امپلویز ځکه کوي چې کمپنی کې هغه ته شان ریسپیکټ یا هغه شان ویلیو نه میلاويږي نو په دې وجه باندې هغه بیا غلط طرفونه ته واوړي او کمپنی ته نقصان شروع کول رسول شروع کی دلته یو کوېشن راکړی دی وای which ethical threat is Sophia facing Sophia ته دلته کوم یو ethical threat دی وای Sophia is an accountant at a company a small manufacturing company last year Sophia estimated that launch of a new product جوړی د GJH would boost a company's profit. The board of a company is currently reviewing the performance of the GJH and have asked Sophia to review the launch of the GJH and evaluate whether it was success. صحیح ده نو دې د خپل وجه ته دا کوم پروډکټ جوړ کړی دی لانچ کړی دی ته هغه وګوره چې هغه صحیح دی کنه دی فائدہ رسي کنه رسي نو دا سره هغه سیلف ریویو راغی که سیلف انټرست راغی اډوکیشن او فیملیریټي خو نه ده سیلف ریویو سر جی صحیح ده سیلف ریویو براشي خو بیا مخ ترازی وای کله یو انیتیکل یا الیګل کار کیږي نو ایز اکاونټنټ ته باغ څنګه ډیل کې نو اکاونټنټس وو شوډ فرست کنسرن ګوره پاره کمپنی کې ethics officer صحیح ده نو اول یا کمپلاینس افیسر دی یا ethics officer دی نو ته باول هغه ځان رسیا ته خبره کوي چې بای د کمپنی کې دا ان ethical یا الیګل کار کیږي که بیا هم دا پرابلم حل نشو نو تبا ACCA انفارم کې لکه کوم چې تاسو پروفیشنل باډي صحیح ده نو ACCA به انفارم کې وای که سچويشن بیا هم حل نشو نو the accountant should consider reporting to relevant authorities صحیح ده کوم چې لیګل یا قانوني چې کوم ادارې دي نو بیا هغه ته رسول پکار دي صحیح ده دا یاد ساتي اول بتاو کمپنی کې چې کوم کمپلاینس ایتھکس افیسر دی ته به دم چې کوم پروفیشنل باډي دا غوته به
که بیا مونه شو نو بیا به قانوني چې کوم ادارې دي نو هغو ته به ځان رسوي. صحیح ده؟ ښه جي دا ټایم لږ دی نو دا 8 کوېسچن په خپله باندې وکړي. صحیح ده؟ چې ختم شو. بس لاست کې یو خبر ورکړی ده چې ethical issues are rarely clear cut in the real world. This may not be only one correct approach to take. In the exam, make sure you read ethics scenarios and the option you are giving carefully. Make sure you don't suggest a course of action that would breach the fundamental principles. صحیح ده؟ وایي د ethics دپاره څه fixed approach نشته، خو situation وغیره باندې ډیپینډ کوي، scenarios بیس باندې هغه جنرال حوالې سره خبره کوي. خو بس چې کله د اکاونټینګ ریلیټډ خبره راشي زموږ دپاره پراپر کوډ دی. صحیح ده؟ پای کې 15 خبرې دي، نو تاسو ته به هغه یادول پکار وي. د دې چپټر نه تاسو ته کوېسچنز راتلی شي. صحیح دی؟ خو خامخا په دې دغه باندې کوډ اف ایتھکس باندې کنفرم کوېسچن دی. دویم کوېسچن تاسو ته په دې ابسولوټیزم، ریلیټیویزم، کنسیکوینشلیسټ او په هغې کې چې دی راتلی شي دا 2 ځایه کوېسچن چې دي د دې چانس سیوا دی. صحیح ده؟ نو چپټر ریډ کوئ، وګورئ، کوېسچنز پې وکړئ، څه مسله وي نو بیا تپوس وکړئ. سر جو بخیر مثلا سر چې دلته مونږ ویل کنه چې یو کمپنی کې مثلا زه افغانستان کې یا پاکستان کې هم صحیح ده سر جی، اوس یو کس فراډ کوي یا کوم انیتیکل کار کوي، اوس هغه کس چې و همدغه کمپنی کې هغه ته مې وویل هغه دا مسله حل نه شو، اوس زه افغانستان نه باید ای سی سی هغه سوی ورته هغه ته باید زه انفارم ورکړم همدغسې. د ای سی سی ته ایمیل کولی شي. صحیح ده؟ نو هغه به بیا چک کوي. خو دا د فرمز حوالې سره دا خبره کېږي کوم چې اکاونټینګ فرمز دي. صحیح ده؟ ځکه چې اوس د ای سی سی یو کمپني ده، د هغو سره یې څه کار شو. او کوم چې فرمز دي یعنې اکاونټینګ فرمز دي نو د هغې حوالې سره خبره کوي. دا یو جسټ یو اگزامپل ورکړی دی. د اکاونټینګ فرم سر چې د ای سی سی سره دوی هغه لري تعلقات لري. نو کوم چې ای سی سی بیسډ دي یعنې کوم چې ای سی سی والدین او هغو خو تعلق ساتي که نه. خو دا یو دغه ځکه یو اگزامپل ورکړلی که نه چې کوم دغلته یو پروفیشنل ستا کومه باډي ده نو ته به هغه انفارم کوي. سم سر. حاجي بل څه کوېسچن شته؟ حاجي بس صحیح ده. ښه کټ پسې وکړئ، څه کوېسچن یې بیا وکړئ، انشاءالله سبا بسې چپټر 11 سټارټ کوو. او ستاسو به ترسډے باندې کلاس یې اف کوو نه چې کورس څنګه کمپلیټ شي. صحیح ده؟ صرف فرایډے به آف وي، ترسډے باندې به کلاس. صحیح ده ورځئ. ښه، السلام علیکم. خدای پامان.